پټان خپل دشمن چرته هم نه ماف کوي، د خپل دشمن نه ضرور بدلا اخلي او دا نن موږ په خپلو سترګو باندې ولیدله. دې سټه چې تاسو ته نوجوان ښکاري دی د خپل دشمن نه داسې بدلا اخیستې ده چې تاسو هم مکمل طور باندې حیران شئ. ملګرو سټه چې تاسو ته نوجوان ښکاري نو دې 19 سال عمر دی او د دې نوم شفیق پټان دی. ملګرو دا د مور په خېټه باندې و 19-20 سال مخکینی خبره ده او دې چې کومه تعلق دی نو دا د غرونو علاقو سره دی په خیبر پښتونخوا کې. ملګرو د دې دشمني شروع شوه په ځمکه باندې چې دې کومه پلار دی او څلور د دې خوریانې وې او د دې چې وه نو یوه مور وه او دا د مور په خېټه وه په هغه وخت کې چې کله دې دشمنان ډېر زیات تقاتر وو، هغوی سره پیسې هم وې، د هغوی سره نوجوانان هم او د هغوی سره مشینان هم، د هغوی سره عدالتونه هم وو. او د شفیق پټان چې کومه پلار نو مکمل طور باندې دشمنانو هغه ویشتو. چې کله هغه یې ویشتو د هغه نه پس دشمنان ولګېدل او د شفیق پټان څلور خوریانې وې، په هغه کې دوه خوریانې چې دي نو مکمل طور باندې ترې بوتلې او دوه خوریانې چې دي نو په غزې باندې ختمې کړلې، مړې یې کړې. د هغه نه پس چې دی که نه ملګرو چې دوه خوریانې چې کله بوتلې دشمنان چې دي د خپل تره زامن له او هغوی ته نکاح کړې، هغه یې وله ورکړې. د هغه نه پس چې دی ملګرو د دې شفیق پټان چې کومه مور ده نو هغه به عدالتونو ته تله ځکه چې عدالتونه د غریب سړي خبره هم نه اوري او د غریب سړي ځکه چې کومه کس سره پیسې نو هغه عدالتونو ته ځي، عدالتونه خبره هم اوري او هغه هر زور طلبي چلولی شي. او شفیق پټان مور چې ده نو دا یو ځلې عدالت ته لاړه، چې کله عدالت ته لاړه نو دشمن هم د دې مخې ته ولاړو نو دې تومانچه راواخیسته په خپل دشمن باندې ډزې وکړې. او دا اخره د دې شفیق پټان مور ولګېدله او دې دا سوچ وکړو که نه چې زما په دې خېټه کومه ماشوم دی که چېرته دا زما زوی وشو نو مکمل طور باندې د خپل دشمنانو نه بدله واخلي او زه خوش نصیبه بیا یم. او بل طرف ته که ویل که زما لور وشوه نو زه خپل دشمن نه بیا بدله نشم اخیستلی، زه مکمل طور باندې دشمنان ما معاف کړل. د هغه نه پس چې دی ملګرو هغه بل کلي ته لاړه شفیق پټان مور. چې کله شفیق پټان مور بل کلي ته لاړه یو 19 سال وشول که نه دا هلک مکمل طور باندې پیدا شوی او د هغه نه پس 19 سال وشو دا مکمل طور باندې غټ شوی و. نو مکمل طور باندې د مور د شفیق پټان ته وویل که نه چې ستا پلار سره داسې کړلې دشمنانو مکمل هغه حالات یې ورته بیان کړل. د هغه نه پس شفیق پټان ولګېدو او په دشمن پسې راغی او مکمل طور باندې څلور کسان یې ترې ویشتل. څلور کسان یې مکمل طور باندې د شفیق پټان د خپل دشمن نه ویشتلو. هغه څلور کسان چې ویشتل نو په دې پسې پولیسانو هم انویسټیګیشن شروع کړو ځکه شفیق پټان یې نه و. شفیق پټان د دې کسانو سره لانجه کړې وه چې د هغوی سره ډېرې زیاتې پیسې وې، عدالت هم د هغوی خبره منله. د هغه نه پس شفیق پټان ولګېدو او درې کسان یې نور وویشتلو. چې کله یې درې کسان نور ویشتل که دشمنان نه درې کسان نور ویشتل نو د هغه نه پس شفیق پټان خپل مور ته خواله راغی، خپل مور ته ویل چې زه نور دشمنان نشم ویشتلی او زه مکمل طور باندې ما خپله بدله پوره کړله. مور یې ورته ویل که نه چې ته اوس پولیسانو له ځان ورکړله او یو څو کاله پس چې دی ته به واپس راوځې او د هغه نه پس چې دی نو ته ځان پولیسانو له صحیح ورکړه چېرته به تاسو ته څه نقصان در ونه رسوي. د هغه نه پس شفیق پټان چې دی نو دا اوس په جیل کې دی او شفیق پټان چې دی 19 سال پس چې دی نو خپله دشمني چې دی نو مکمل طور باندې بېرته تازه کړه او خپله دشمنانو نه خپله بدله واخیستله. پښتون خپله بدله چېرته هم نه پرېږدي. په دې ویډیو کې موږ له هم ډېر زیات عبرت دی چې پښتون سره چېرته هم مه چاړئ. پښتون خپله بدله چېرته هم نه پرېږدي. پښتون که د مور په خېټه کې ول نه وي خو خپل دشمن چېرته هم نه ماف کوي. چې په دې ویډیو کې موږ له هم عبرت دی، د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.